رانا حمزولو السلام علیکم دا دې بیا د ژوند کیسو د خبرونه واخر رسیدلې دی خو لمړی راځي چې د نن کیسې ولنډه برخه په کډه وورو الله په پښو کې مې تمه نشته نو نه نشم تلی الله خېټه مې درد کوي پوهېږي چې دا څوک وه او څه پرې شوي وو د دې لپاره چې پوه شو راځئ چې په ګډه کیسه واورو نن به له خیره سره د ونو دا بیخونه په بیل باندې ښه نرم کم او د اوبو ځایونه به ورته جوړ کمه این داسې دغه لوټې یې له ښې په دې بیل باندې وټپومه داسې دغه ځای خو ډېر کلک دی دا دی د یوې ونې بیخو مې ښه نرم که این داسې هی چې توتیم نه وي زړه مې سخت په تنګ وي چې دا به چېرته تللی وي وی دا د زردالو غوراله کومه شوه سلام وعلیکم سلام توتی له ونې نه دلته لاندې راښکته شاله په خیر راغلې توتی خیر رسکه ولی داسې چرتې ولاړې چرتې توتی که رښتیا درته ووایم د غورې ته چورتې وړم دلته خو د زردالو ونه هم نشته دا له کومه شوه که دا غوره ما درته راوړې ده وخوره نه زه خو دا غوره نه خورمه ولی نخورې ما څومره له لرې زه دا غوره درته راوړه او ته نخورې های توتی که دا غوره وخورم هسې نه په ما باندې هم د حبیبې کانه وشي حبیبه هغه څوک ده که او څه پرې شوي وو څه توتی نن به یې کیسه درته ووایم هلرو که چې ته ګورې کیسه پیل که کیسه کیسه خو داسې ده چې په یوه ښکلي کلي کې یوې نجلۍ د حبیبې په نوم له خپلې کورنۍ سره ژوند کاوه یوه ورځ د هغوی کره د خاله لور مروه چې په ښار کې اوسېده مېلمنه ورغله ښاکه و توتي مروې خپلې خاله د خاله لورانې حبیبې او انا ته چې بل کلي کې اوسېده سوغات وروړی وو حبیبه خپلو بنګړیو ته ډېره خوشحاله وه نور به دې نو څه سر در خوږوم مروې د ټولو سوغاتونه ورکړل او له حبیبې نه یې وغوښتل چې د انا کره ورسره لاړه شي چې د هغې سوغات هم ورکړي ښاکه بیا حبیبې ورسره ومنله که نه حبیبې و توتي حبیبې ورسره ومنله او دواړه د انا د کور په خوا روانې شوې مروې څنګه وروسته پاتې شوې زر راځه حبیبی دانا کور خودم را لره نو تا با کومه لاره را وستلم نو را تلی نشم ستره شوم دیر نزونه مکوه ترازه اول دی بلزه بیایم چیره می بیایی؟ ترازه لدغی کلا تیر شو بیا پخپله پوهیگی دا خود با خواه تروانه ای هو کنه اول با دی ماما دوی باغ تلار شو سات بتیر کو بیا بنا خواه تور شو سمه ده دا دی باغ ترور رسیدو هلا سپای دی رازه دارنه سپای دارو شوه اوهو حبیبی دا سمره خیسته باغ دی واو سه خیسته ونه دی رازه مروه چه لیخ پا باغ که وگردو سمه ده حبیبی دا اونو سنگه خم میوی کردی دی ده مناو ده زردالو نو تو گور از سمره خخ کاری تو صبر دا چه کوی حبیبی مروه دا دی زردالو خوره سمره خط شوی دی تصبر چیزی روش کوم دا غسی تصبر دا چلور دان دا رو بخورم چلورم تا تا آها وخلا وی خوره نه زی نخورم مروی ولی نخوره نگوری ابی بی پدی غوری باندی و دال سپین شیخ کاریو او بام نشتا چه پریمینزی مروی تا مجیبی خبری کوی زی کلا کلا لون میبرش کوم او همداسه یه خورم ابی بی دانا تر کورا کامل را پاته ده التا بای پریمین زوبیا وی اخرو ما تا دی پاکوالو چل ردی ده غسی ما کوا ابی بی دادی سو اکرل وی اکا ابی بی تا اکرل چه مره دست چه اکرل چه ها توتی سار با دی چه در خوگوم
ابي بیش کول شوی غوری د خپل ټیکری په پیس کا پاکی کړی او وی خوړی نو دا خو کار وکړ نو مریول چا وکړه چا توتی مروی ابي بی باندې زکه چی غ وکړه چا غ غوری نو منځلې وی خو ابي بی خبره تا غوګ وننی وو او وی خوړی خاکا بیا څه شول څه سار بده نور څه در خوګوم توتی دواړه لګ نوریم باغ کې شاوخوا وګرځیدې بیا له هغه ځایه د انا د کور په خوا روانې شوې په لاره کې حبیبه ډېره تږې شوه له بمبې اوبه وڅښلې تر تګ وروسته مروې پر حبیبې غږ وکړ څنګه کراره کراره را روانه یې لکه چې ستړې شوې تا خو لږ مخکې پر ما پورې خندل مروې ستړې نه یم خو څه بهانې مه کوه زر زر راځه مروې په نس مې را درد دی ولې نه پوهېږم خو سات په ساتې درد ډېرېږي راځه د انا تر کوره لږه لاره پاتې ده مروې زه نوره نشم تلای نس مې ډېر درد کوي وای حبیبې څنګه د لارې پر سر کېناستې اله مروې نوره نشم تلای اخ حبیبې ولې څه در باندې وشول ته راکړه لاس دې نه پوهېږم نس مې هم درد کوي اله زړه مې هم بدبد کېږي حبیبې یو پر تا څه وشول نه پوهېږم اله نس مې ډېر درد کوي حبیبی ته راځه دغه دیوال سوری ته لږ تکیشه دلته د لارې سر دی لمر هم دی اله په پښو کې مې دمه نشته نوره نشم تلای اله خېټه مې درد کوي ته لږ ځان راجګ کړه زه دې تر مټو نیسم اله مورې ښه نه یم ته دغه دیوال ته تکیشه دغسې په سترګو مې توره تیاره شوه اله مروې اله مروې آبی بی او آبی بی سه در بانده اوشوال اوز بس او کم وی اکا پا بی بی چه اوشوال چه تو تی کل چه مروی آبی با دی دیوال سیوری تا که نوالا نو پا بی بی بانده زوف راغا یا بی او خشوا حالا نو اکا اوه چه پیت چه اوشوال چه تو تی مروام دیر ور خطا شوا په منډه د انا کره لاړه تر څو غوی خبر کړي خاکا بیا بی با څنګه شوه بی با سار به د نور څه در خوګوم تو تی پاتې کیسه واوره ابي با هم داسې بې اوښه پرته وه په دې وخت کې یو غږ واورېد وای دا غږ دې چا دی ملګرو دلته به مخې ساتېرې اله دا څنګه وحشتناک غږونه دي دا څوک دي تاسو څوک یې او چیرې یې زما ملګری مې ستا په کېڼې کې یو تاسو څوک یې او زما په نس کې څه کوئ موږ ستا ملګری یو ملګری نو زه مو ولې نه وینم تا مونږ نشي لیدلی پوه شوې که نه تاسو زما نه څه غواړئ او زما نس ته څنګه راغلی یې ها مونږ ستا نس کې اوسېدل غواړو او تا پخپله زموږ سره مرسته وکړه چې مونږ ستا ګېټ ته درشو څه ما مرسته درسره وکړه هو کله دې چې هغه د زردالو غوره وخوړه موږ هم له هماغه سره ستا ګېډې ته درغلو ته دروغ وایې غوره باندې هېڅ هم نه وو ولې نه وو هغه سپین سپین شیان موږ وو یعنې دوا یو دوا تاسو دروغ وایې زه چې هر وخت ناروغه شم دوا خورم نو تاسو که دوا زما پر ګېډه مو ولې را درد کړو موږ تاسو انسانانو لپاره زهر یو خو میوو او غلو ته ګټه لرو زه موږ خپلې خېټې ته نه پرېږدم زه زما له ګېډې هلی موږ ښه ځای ته راغلي یو دې ځای نه نسو تا په خپله مېلمه کړي یو مېلمه توتی ابي بي خدار څه په بيوخه حالت کې لیدلی وو
کله چې په وخ راغله نو روغتون کې وه. نو روغتون ته چا بیولې وه؟ روغتون ته. آفرین توتی، تر اوسه خو دې کیسې ته ډېر ښه غوږ نیولی. کله چې حبیبه بې وخه شوه، مروه په منډه د انا کره یې لاړه. ماما یې په کور کې وو، هغه یې را خبر کړ. هغه حبیبه زر روغتون ته ورسوله. ډاکتر هم تر معایناتو وروسته وویل چې دې داسې میوه خوړلې چې دوا پرې وهل شوې وه، ښه و چې زر یې روغتون ته ور ورسوله. بیا حبیبه ښه شوه که نه حبیبه؟ او توتی، د حبیبې درملنه ډاکتر وکړه او ورته ویې ویل چې هغه میوې چې دوا پرې وهل شوې وي هغه دې نه خوري، خو که غواړي هغه میوې وخوري سمې پاکې دې ووینځي. حبیبه هم ډېره پښمانه وه چې ولې د مروې خبره ونه منله. همالته یې ژمنه وکړه چې نور به داسې نه کوي. زن پوه شوم په په څه شي پوه شوې توتی؟ په دې پوه شوم چې ته ولې خوره ونه خوړه، حتما به دوا پرې وهل شوې وه. دوا؟ بلکل همداسې ده زما هوښیاره توتی. ښه نو که زه ځم چې دا کیسه ښه راته وکړم. ښه راته ته وایې په امانه که. زنو په مخه دې ښه شه زما شین وزریه توتی. ګرانه همزولو، د ژوند کیسو دا خپرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه شوې وه. که تاسو هم کیسې زده وي یا مو لیکلې وي او غواړئ چې د ژوند کیسو له خپرونې نه درته خپرې شي، نو موږ ته زنګ ووهئ او خپلې کیسې ووایئ. زموږ د تلیفون شمیره ده 0020501501. او که انترنت ته لاسرسی لرئ، موږ ته یې په دې فیسبوک پاڼه کې راولیږئ. د افغانستان تعلیمي موسسه یا AEPO. همدارنګه زموږ دا او نورې ټولې خپرونې په tajala.af ویبپاڼه کې لوستلی او اورېدلی شئ. تر بلې کیسې مو په لوی رب سپارم. خدای مو مل شه. زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.